أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا أسف نمره ولي خانشاد كابلي كورنو نساتي دا كموم رمده خو پدبان دي سلور مقدمه دي او هر مقدمه دي بني مقدمه نمختلف تا لاول دل تکره یو الک سر خبری تره وی سحیل نمه و پاگی که بیا پرچو شوا پا 377 که بیا داغی نپس کره دشو که یو ریپورت اکه دا پاگی مقدمه که انوال شو بیا داغی نپس یو بل جینه یو تختولا تاغی نه پس بیا بل یو جینه پس راغې هغه او تخت ولو چې بوت لکلا دغه پرور باندې ډز مو کوغه مشت زخمی ک خدا داس یو جرم پېښه کاسو چې لکه د علاقې لپاره یو هوپ او هراس چې سکل بو شو نه هغه کې به بیدا ته دنو اسف نوم دی به بیدا اسف فدا چلو کو پاره کې زمون جناب دی پیو سه عرفان اللہ خان ایس پی انویسٹیگیشن نذیر خان پدی باندی خصوصی ٹیم چاہی کے زمنگ نگرانے دلان دی دا اس ایچ او سے سمیع اللہ خان انچارج انویسٹیگیشن منظور خان و سردا پروبیشنل چکم تھانہ داران دی پاگی کی چرے لکا چی دا پا ہر طریقے انو دا بنی والغواڑی زکا چی بار بار جرم او دا یو لوی دا پودس دا پار دا بدنامے یو خبر آوا چی او سڑے با مخرورمو کدے بہر جائے کیو بنو کی دا وقتی ارکڑے دے بنو کیم چرے لکا دا استی خبر داوا چی دا یو نم دا گا دل جان دا نم دے او دے ویزا پاسب باندی آدھے گم نو پشنا حدی کارٹ کی یو نمدن کدے بنو کی اوزے کی نیولے شوئے مو مو تا پتہ لگے دلے و دے ویزا بلکل زمان بیا پودس خسر چو مو کو خوزما دل جان نمو شنا حدی کارٹ بل دا خیستم نے خیستم آشوب نے دا چا تا پتہ نے لگی چیر لگا دا دوم نلوے چیرے لگا کریمینل لے او سے خورا سر وعدہ اکلا چیر زبت دی دنیا نا بلکل بار روزما نو چکم جنے مخ کے اغمری کور دا دا بل چې کومه تختولې واغه مونږ ریکور کړی دا او د باقاعده چې کوم جرمونه کړی په عدالت کې د مونږ اوس پېښ کړو د کسټری وا د باقاعده کې خپل اعتراف جرم کړي په عدالت کې هغه عمر خپل جرم منل دي چې او باید دا کړی جرمونه کړی دي او زه په ایمان هم چې کوم سره نشوي دي نو زما توبره او زما اندره پاره که خیر دره بینو د انسانان د سم انسان غوند جری زندگی ته رو زه بار بار دا میسی کړی لکه خلکو ته چې ورکوم د مور پلار په لحاظ سره چیرې دا د ګل نه زیات ښایسته ماشوم دی کم عمره دی تقریبا 17-18-19 سال تقریبا د عمر به وي خو چې جرمونو ته وګورې نو هر یو جرم یې د بل جرم نه مختلف دی او خطرناک دی نو دی به ځي کوم ځای ته د وخت کله دی او که دی نه وي نیولی شوی چې ده به کول سو نو که چېرې زمونږ دې بچو لږ ټایم ورکړو بچو سره مونږ کېناستو د غلط ماحول لکه د ده ما ته وایي چې ابتدا زما داسې وه چې یو ماحول غلط ماحول نه یو سړی روچت شي که ټوکې ټکالې کېږي نو هم دغه ټوکو ټکالو نه دا مسلې او دا چې دی ماحول اثر لري نو انشاءالله بیا به داسې وکړي چې یا به مور پلار پریشانې یا به دې پریشانې دا خدا نه کې د جرم کو دې مونږ نه ودته خدا غو دښمنه په سر پرتی دي دې کې بل د مور پلار یا دې له منډه تا غو دې بروغې کیږي نو خدا خبر چې روغې کیږي کې نه کیږي آیا دې کې په دښمنه کې نظر کیږي خدای مکا او کنا او روغې سپالي کیږي دا لا رښتو خبرې دي د پښتو چې کې می یاد چې د علاقې کم رواج دي اغلا د تپسر باندې پروت دی صرف د قانون په غریب کې دی راغه په لحال کې دی به د عدالت سامنا کوي خپل مقدمه بچري یا به لاړوي په عدالت کې دا بار بار دا خبره کوم چې د خپل بچو باندې لخ خپه شي د بچي رغه مده الله تعالی هر مؤمن مسلمان ساتي
ځکه چې د بچي غم ډېر دردناک دی. که هغه کریمینل شو او په خپله تا ته ګیري لکه سار او ماښام پریشانۍ او تا د یو سړی ګیلې مانی راوړي نو خداري چې لږ ټایم وله ورکړه، لږ ورسره کښېنه، موبایل یې چک کړه، موبایل کې څه دي، چا ته څه لېږي، څوک ورته سره رالېږي، چا سره یې رابطې دي، په کوم ماحول ناس پاس دی، لږ ټایم وګوره چې دی چا سره ناس پاس دی، ملګرو نه یې تپوس وکړه. پخوا به که یو سړی ماشوم په غلط کار چا ولیده نو که هغه به د محلې کسو کا به رور تربورو دا ماشوم نه به سپېړه پورته کړه، هغه به ویره پلانکې کاکا دی نه به کول. اوس د افسوس خبره دا ده چې چا ماشوم نه کړې پلک ورکړو، که چا ماشوم دی جرم نه رامندې کړو، زور دې ولا ورکړو، ای په دښمنۍ اړی تا زما وړوکي سره څه کار دی، نو په خپله هم نشي سنبالولی او بل ته هم نه پرېږدي. نو دا یو څو خبرې دي چې د دې باره چې په خپلو ماشومانو باندې لږ واچ ساتل دا پکار دی. کدی بیا به تم دا ماشوم دی هم دا قسم خدای مکه کریمینل کس پتی جوړي. زما سب نوم دی د نسات کابلي کورنو پلار مې خانشاد نوم دی. زما څلور پنځه کیسه دي او انشاءالله حجل نه روزم، بیا به غلط کار نه کوم. یو راباندې جنیا کیس دی، یو راباندې 324 ته، یو راباندې الک کیس دی او 324 مې کړی. دا راته ولاړو څلور پنځه کسه، زه ویشتم په میړو بیډه جوړ کړو، بس بیا ماغي هم ډزو کړو. کلتی رانه شوې انشاءالله حجل نه روز، زه دې نه ډېر پټ راپټ شوم، خو لکه پټ نه شوم او انشاءالله چې روزم د جیل نه بیا به صحیح مونځ اودس کوو او ظلمونه مو ډېر کړي، خو بس خدای راته معافي وکړي. ستومانه یې پدې کې؟ جی ستومانه.